مختلف ادارې تاسو یاد کی جدل تم کار کړي اش کم ادارې پاتې شي کم کم ځایونو کې کار کړي مطلب کم کم چوکو باندې پاتې شي زدا سدا چې ما تاسو ته وی چې د ملازم په هیڅ د نوکرای په هیڅ مزه په اي سي سنټر کې ال تک کلاس 4 برتی شو صحیح دی جی او په دویم دوه میاشتې کې مال ته بیا خپل ځان دا ثابته کو چې هغه په ایکسچینج پر ایکسچینج کې کینو بطور ایکسچینج اپریټر بیا زه وحدت ترالم وحدت کې هغه زمانه کې 800 روپیا میاش باندې پروف ریډر په هیز باندې پښتو اخبار کې نور البشر نه بیت دی یو نو الته د پروف ریډر په حیثیت هم پاتې شوم رستو بیا الته د سب ایډیټر په حیثیت هم پاتې شوم او بیا یو وخت داسې راغلو لکه دا په کال 2015 کې شپږم کې چې بیا دلته د وحدت اخبار د ایډیټر هم په حیثیت باندې راغلم نو زه په سټیټسمین کې رومبه زه په سټیټسمین کې د اباسین یوسفزي په دغه باندې وساتات باندې دغه په دغه باندې د کیسر بټ صاحب زمونږ د ایډیټر هغه د سټیټسمین ایډیټر هغه د مشرکو صحیح الته زه هغه بطور لایبریرین په دې نیو رامپور گیټ کې کوم دفتر و نو په سټیټسمین کې هغه زه بطور لایبریرین برتی کوم صحیح خو زمونږ په مشرق کې سرکولیشن منیجر چو سردار خان فنا صاحب زمونږ لوی نوم ادبي حواله هغه دغه ته وی ایاز بادشاہ ته چې دا یو سړی تاسو چې کینول دی دا په لایبرری کې دا دغه دنیا سړی نه دی صحیح صحیح دا خو د دنه کار واخله د مشرق ته راول او دا خو غوري نو الته نه بیا مشرق ته راوستې شو او په مشرق کې بیا کلچر رپورټر په مشرق کې فیچر نگار کالم نگار په مشرق کې چې کوم نه بیا ز په نیوز ډیسک باندې سب ایڈیٹر او زه چې کوم مانیټرینګ حواله سره او د الته نه پز بیا زه سویل سب له خوبه شو کلندر سے بلکې پزو دنه مخکې زما په ویټي خبر کې دغه وشو ما دوه درې پروګرامونه هم ریکارډ کړ او سویل سب د خوبه خي هغه چې دا به پریدي او ما سره ایکسپریس ته راځي نو زه بیا ایکسپریس تر علامه ایکسپریس کې کوم دې نو د میگزین سب ایڈیٹر په هیز مانی او زه د خپلې صوبې د ایکسپریس چې کوم دې نو د داغې د میگزین سیکشن چې کوم دی نو زه انچارج یم ماشاءالله سینیئر سب ایډیټر په دغه باندې او انچارج یم او دغه سلسله روانه ده او مخکې ګورو چې الله تعالی